ما شاء الله ما شاء الله. دي رئيس هلا قد انا وليد حسين ازاي سلام الله وزن يا ولد لا وزن يا دوكي لارين. السلام عليكم دوستان دا وقت اسګورې بدل هادي فشار سنيري پارت ان شاء الله راور سي دي پارت قانون نه نه او شکار رپورٹ ډېر ټړ ډېر خیر او پټېر ډېر زه دی روان دي تاسو ګورې لانچونو مکمل ډګ دی مکمل خیر 2022 یو له سمه مش اپ انزل لسم تاریخ دې د خیر او د منګل ورځ ده ان شاء الله ډېر ټړ رپورٹ دې لازم امرګری دي تاسو ته ګورې دا ګورې دې بالکل ځان ځوان کړي دې دادوان نیو کلاڑین دی ماشاءاللہ تاہو بڑیر خبی جانی راٹر دے ماشاءاللہ اے دل بار اصبح پل پسر حریب کشاری حالتا بے سیئے حو دا بگی بشیر کون روز راو رسے نا آہا سانو اللہ بگی نم نشتا ہو انشاءاللہ موز زو خیرہ جا جا سید ازا بس برگور روان شدا شکارین ام روان دی خیرہ رپورٹ ڈیٹر دے انشاءاللہ شکار واللہ خوال گئی ہوا دے رسے والا ہوا دے اللہ دے خیر ہو دی دا کورنے دی دا دی کشتو والا کورنے دی بس دوی خیلی دی شکار بکار ہو دی بس دی دی خون کورن اللہ رائی دی بخیر لاؤ گورا وجه سمندر نستلی ستلی راشی نجدی اخوال طور دراش اس قسمت ای نالای ختم و سمندر تر آوری سیدو خیرہ مرگرو حیات تر آوانیو حیات تا حیات تر لر زیدہ دیر سپرمو کو نا مرگری اوڈی غلا آرے باشا نواز خان دینوی مرگرے دے اللہ حیات تروانی چرنینا خطو والایو باز منگا نوی اڈرے ورنا کوا خیب خیٹا مڑے شولے مرگائی خفر آگیا ہوگا چپی دی چپی ہوا جیڈی رہندہ کا چپی دی کا حال او بڑے نہیں دیو کو دغلائی خرابے بسا غلام خدے ماشاءاللہ غٹا ڈاما ڈاما زبردست پیشل او گورا ڈاکٹرا ڈاکٹرا دوانے یو شانتی ہویا سے دوان یو شانتی ہویا سے آخر سرکاری خلق آو آو رو بس استاد ٹیٹ شا ماشاءاللہ مولا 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 زبردست وزن یا آلگا شیخ خدیخا اے ماشاءاللہ زبردست داما بیا خسیس کے دخا
بالکل زبردست زبردست ماشاءالله گندڑے دے راوی اس تو کندڑا زبردست سید مانڈا ما تکڑا دا خیر ٹیٹ شا ٹیٹ شا ٹیٹ شا ماشاءاللہ ماشاءاللہ غٹ دے خاک کندڑے نہ دے غٹ دے زبردست اکت کو لگی پر گروہ دا خدے شکار شروع شو راغے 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 دا بدیو بچے پکلا دا کھلے رہے لپو ہونا بے انو اللہ بدا بدماشان دی کنان دی تکڑاش تکڑاش ماشاءاللہ حالتا بلم لگے دے ماشاءاللہ یو خوراوی سو دے دے بل ماشاءاللہ برابر سیز کی دی مر گورو خوتا کتل ہے شئی اے زبردست الحمدللہ بس رشتی رحمان میں مات اوسا پورے یوم ندے لگے دلے دا میں ڈور دے خلارا خلاری دا دا تم ندے لگے دلے اندیے زوان تم ندے لگے دلے اندیے تم ندے لگے زبردست یس ڈاکٹر صاحب تو میں ٹرائی ہوا راغلے دا کو بہا کے ڈاکا وال دا بھائی ماشاءاللہ نو کے بے پر اخرا لے خدا قلار الک اللہ پاک را کئی بالکل خدا لکان گزرو نہیں نا خراب نے پفلار کے کرانا جوڑ لو اور دے اور دے اور دے اور دے اگر نے چھینے یخت شو دوام ہو پسند نہ کھتے دوام پفلار ہاں ماشاءاللہ کر دے ہاں ماشاءاللہ ماشاءاللہ تکڑا شما ماشاءاللہ زبردست بزلا ماشاءاللہ اللہ پاک خمال ور کو مر کرو او بس مونږه خالی ونی غانو جوړه مونږه الله را کی شکا غټه اوس لانا ها بجی زبردست قلا کون دے کونا والا سی وازو نه کایو ماشاءاللہ زبردست چا ډور دے بغیر اوس تو ز خیر دے بل دے اوس ته بر دے رانه وره ماشاءاللہ بشیر زبردست اردو کیوں آیا ماشاء اللہ سعید مرائیس تو ماشاء اللہ ماشاء اللہ ٹیٹ سے زبردست ماشاء اللہ خوش حز دے پکلا رہا خوک دینے کی دیری سے لگا سے آو ساز ٹیٹ شیٹ شو استاز ماشاء اللہ دوری را زونگ دے کم خواہ بس خی چکیو چکیو میرگارو شروع دی تشی چکیو شپکیزی دی ماشاء اللہ اوی گندلے رائیس تو زخدے خدے از موږ د کښته ډرایور دی ګندلې اورو کې کوم ته ګند سید ماشاءالله ښه سي دی زبردست زبردست وی آی پی کې اوس چې دا شهر بار کم غړ دی لاړو لاړو ها لاړ نرا ای مړه د نه ولې لو لاړو مړه ماشاءالله غټ دی واقعي دا چا ډورې کې راويستو غلار کې استاد یو حکم نګي غریب سره دا اوس په کومه یم نه لګي درې سره زما پټ شو ماشاءالله ماشاءالله زبردست نظر اته کاندې کانو پړونو کې فرخ دي پړونو کې فرخ دي ما یې د بامونو د کله نه نه پوم چل نه یادې کنزل ہے تو نسل لگے اچھا کنڈے ماشاء اللہ بس لاڈ بول رہے تو قسمت کی بہن عمر کو دام وغیرہ جی کہہ رہا ڈرا نہ وقت دیکھو ماشاءاللہ خوش زیرا ہے سہا
الگ دے روڑی کی سید پشان دکھ لگے گا ما شاء الله وی پی ڈڑا استاد ہو گنگی کرے دوستوں دی استاد مانڈا ماشاءاللہ ما تکڑا ہا زبردست ماشاءاللہ ماشاءاللہ مرګور ایندا پهلا مې میونی او خار شپې لس بجې دي مرګور ته مې لګې دوه بس موږ صبر وکړو موږ ته خدای ورکړو ای دې مرګر ته مله ورکړو خو زبردست پایټ شروع دی ها استاد تکړه شاه موږ سینئر استاد دی ماشاءالله اما دا ونی اوس ان شاء الله بس انډا ما د شو زوم دا یو مرګر پات دې دغه مله ولګي ټوټل نه کسان یو زمون استاد چالو یا مرګور دا وګوره ما تم لګي دې تم لګي از مو یو مرګره پاتې دې هغه ته مل الله ولګي ما تم ولګي ته زر کوټه شو ماشاء الله وی ای پی په ډېر حساب دې کیمرې کې ښکارې انډیواله دا وګوره دونه نږدې نه زر کوارې بیا ټټ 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 شه ماشاء الله وی ای پی تش کونان دی کونان ستارو مچایلا ماشاءاللہ دا دے او دا اسٹینڈیز کی لڑی ٹیڑ شا تو خورا ویس ماشاءاللہ دوڑے خدے ٹیڑ شا ماشاءاللہ دا دے لگ غٹ دے دو کی لڑے ہیں ماشاءاللہ سعید درے کسان اور آویس تو خواہ زر در وخے والتا دا نور در آویس تو ہوں دا دے یو سعید راویستو بخلار بخلار الگا خوب دینو کی تام خوب نگی خواه در میز شو لگا و نشو مالگور در زبردست شکار روان دید شکی و نیمه بجه دا اوزو پا ویڈیوگان من استرده شوم کل کل دسم کی کل کل لالا مخرو نن ماشاءالله بهترین شکار دی آقا تا بچ شو لگا و نرگی دا اسی او دست دی خلقی ماشاءالله کل زبردست شکار شروع دی بخلار آه ڈاکٹر صاحب مراویستو منگا ہاں مرگیری مراویستو آو آو ٹیٹ شاہ ماشاءاللہ بس مرگو رو دشپی دیر دو بجے بیا بیا ونیو بجے ٹیم میں نے دیکھا ٹیٹ شاہ کنا بلکل کلو دے دا خیر کلی دری پاو چاوڑے نا دے اے پکلار پکلار دنن دانگی زمان آدم مراویست دوان تاو لگے دا ماشاءاللہ ماشاءاللہ زبردست زبر دور دې ګرا اوس ماشاءاللہ زبردست ټیټ شو ستاره کو دمانه و دمانه کې لګې کولې تا ته لګې دلې تام را زون کمانډي والا جوړ غټ دې دغه سي دغه سي په خپل روبا ځان له شکار کوي سړی ناشنا دی سې نشري سړی دا ډېر سخت دی ډېر څه ماشاءالله ماشاءالله بالکل کولې نن لګي وتا نورم دا موږ سره هغه مرګرو ته اوس موږ پاته ودري گئی اورا ودرې دا موږ ودري ګټ ترته هي جرا ورسې سندر کو لگا شوې دې ټیټ شه نواز ټیټ شه ماشاءالله سمې زون کړې زبردست ماشاءالله ماشاءالله دا موږ دا په مونږ کې نوې امر غورو شکارې نشو کولای خدای پاک له ورغو دې پنځم کوم دې چرای وستو نوې امر غره چې ډونی ځړ په ډېر خپای او زه خو خدای ته شکار و لګو ټیټ شه استاد دا ګور ماشاءالله مرګور ما مړ خپل شکارو کو خدای دې ملخ تو ویډیو نه جوړای دا کله څه وخت څنګه چلا هغه نه کوي او زه چې کله نیم غوا نه نو ویډیو دا سید جوړای کله ځلان کې نیم بیا هغه ویډیو دا جوړای आवाज نه ده ها سید خان ډېر څه شان आवाज ها مکمل به زون کړي ها دغه سي وی ای پی کار دیو کو شان आवाज ها आवाज ده کارا کمال ژوند دی لګو ما یا او وسه ده خیره
ما شاء الله خسر زي خسر زي بيبي شارمو خسر شارمو تنشتالك سر او بس الحمد لله ما شاء الله لا لا بالکل وی پی زندہ باڑی زندہ اور ما شاء الله زبردست انا لگا ڈیر خستہ کاری ہے رپا ما شاء الله اور سر جوڑا دے چل سر جوڑا اور نہ کھولے سر جوڑا ما شاء الله دشپی دری بجی استاد استاد هم ځان الکه جوړ کړی دی څنګه انت هم ځان الکه جوړ کړی سونه نه وخت ته شکار ورګي سونه خپاوي ماشاءالله ماشاءالله یالې دې ډکا کړا دا وره ورګور الله دې سن ورسته چې ماته شروع شون دا وړې مام ډکا کړی دا خو شو دا هوز مون سینیر استاد دې دواګانو کې سره مون یاد ساتي دا وګورې اها نور شکار هم مخ کې پروت دی ماشاءالله کولې مزه وکړه اوس ماشاءالله استاد لمبار دې د خیرانو چکی او چوکی دی شپگیزی او چکی ها استاد تا نه خلاص شي تکړه شه ها ماشاءالله وی بی کیلو نه کیلو به یره کندله دره است کندله اوس دا جیری ته لګی ده خیره سعید خان ماشاءالله سلام په څو بام کې یو ماشاءالله تا به م راځون کو ښه ښه دی ښه دی ډاکټر زبردست وی پی ډېر ښه استاد ماشاءالله خیر راځي څه ښه دی کوچنانو کېل دی د خیرانو ډېر ښه استاد ستا ویډیو به شو پکې نور خو ټایم نشته د ویډیوګانو ماشاءالله زبردست وی آی پی ډېر ښه ماشاءالله ډېر ټایم څه دی خلار اوه ډور کې به راوخو ټول چار ډېر ځای ته لګي او چار کم څه نه دی ماشاءالله زما ډور دم پکې راوځه ډاکټر ماشاءالله مسلسل درې بالکل بالکل الک ما شروع دے ما شاء اللہ زبردست در رو باسا ڈیمری دا کس نے کی ذرے ربار ہے ٹیم ہوا سو ذرا آ گیا خیر ما شاء اللہ مرغول لگ رکشی خدا بیرا پیدا شو ما شاء اللہ خدے ما شاء اللہ مرغور بروتیں پرتو ویڈیو جوڑو ما خوب راغ چلو اور بجے پل زونگی ڈاکٹر ہاں ماشاء اللہ دوڑ تو لگے تھا تکڑا شاہی زبردست سعید لمبر دے اسپیشل اور وجید ماشاء اللہ بے پائٹ سروش داغ سے ماشاء اللہ مگر ماشاء اللہ دس گڑا نول ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاءاللہ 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 کھلاڑی دی اسٹینڈز شپگی دی چکی دوانا وای وی آئی پی لینس تے دای وگڑے لینس تا او تو سعید خان لمبر دے دا خیر او سوم بام کیو 14 بام 14 کی منگا ماشاء اللہ دا خیر ماشاءاللہ یار مین لینس تداری کئی کیمرے نو چال لگا دے ماشاء اللہ ماشاء اللہ زبردست لگا جان پہ ہوگنے کی واور اور ایس
بس برګورو سهار شو کوس برواني کو لانچ لاندې وبجا مشوي داتي وباسي اشتای کې اوس برواني کو هر ماشاء الله خسته شکار مو کو بګیناره به ته هو ټول شکار او که خیر دادا کسان بګیرا دایا برګورو سمندر سهار کار مو کو ډیر مزیدار کار مو کو دا برګره ودې دي خیره ستړي دي ودې دي کار مو کړې ان شاء الله بګیناره به ته ټول خیو کارم کړه و زم لګو د کېګم ما اول د ستړې ستړې او بیا ری در په روان شو وخاره وګوره دا غر د سمندر په مان کې ښه د چرنه حالین غر وای چرنه حالین دا د سمندر په مان کې هر به یو ګنټا لار وزم کیناره ته پاتې دا یو ګنټا د سو وخاره منګر سهار دې کور تر وای امر ګور کیناره تر وو تو ټاټو خلک راغل دل ته حساب کتاب کوي چه مسکین ناشته کوي به ورځي د مخ کې اډه اما ان دروخه ماشاالله دا خو صرف زما دي چاله میډه کا کړی دا او به وسرا شو دا مې اوس موږ مرګري مال له جو ګور په خپل څنګه مې اوس نه و د نورو په مچیانو دا ګورې ماشاالله دا هاي بوک سم ډګ دے دا وګوره ماشاءالله ډاکټر صاحب مال دی او دا هم د ګل نبی جان دی دا زموږ ملګری ناشنا او دم گزاره وکړه او دا کلاړي بشي یو مچی د بشیر یو ښه نه بوک سم ښه ډېر دی ماشاءالله ښکلی شکار وشو ماشاءالله ښکلی کولر وچلې خو لا پاتې ګورګورو راورسېدو سنیرې ته دا د کشتو واډه ده خیره ښکلی شکار هم وکړو او بس دا خیرنۍ ویډیو ده د خدای په امان.